पटोला मक्का की दाबू बकर सिद्दीक न मालदार सड़े नो उच्च सवख के पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधी ईमान रावो नो द पैगंबर हुआ ना बोआ अब अगर टोल माल हाल क्यों अगर तो पैगंबर कुर्बान तर दे हद पूरे चिपयो जंग के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कुछ द जंग तैयार है दे पूरे उड़ालू ना आखलू माल रावड़ी न अरसरी कोर तमन डाकड़ा हजरत उमर पगे के ओली छे पारा खबर के दाबू बकर सिद्दीक मान मुख की नम बदन अजन अंबर उड़मा न हजरत उमर लाड़ो कोर के नीम माले प्रेखो नीम हराउड़ो खिदमत के पेश अबू बकर सिद्दीक के कोर तलाड़ो नो कोर के जारू वाला हत्ता के अगर पखली कटवाए और समसाई चीजी अगर अमराउड़े उमके त्यावर तके चटोल सहाबर और सीधे पैगंबर के तपोस कई तासुम्र माल रावड़ो तासुम्र रावड़ो तासुम्र हजरत उमर वार चरागे में अगर तवे तासुम्र माल रावड़ो अगर आप पास दो या रसूल अल्लाह निम माल मरावड़ो निम में कोर पड़े अबू बकर सिद्दीक दास गले गुंजनास सरख का टकड़े सिद्दी का तासम रमाल रावड़ो तो या रसूल अल्लाह तो खुदे मेरे कसमी चिस्ता दखले न दमाल टके होते हो और पकोर के में जारू हुआ ला और कटवे और समसाई में कोर के प्रेम को अर्थ मेरा उड़े डाले ले अबू बकर मालदार हो तो दागर टोल माल से हो आप महबूब बांधे कुर्बान हो ख्याल हमारा ब्याह के सवख के दे अमीर उल मोमिनीन शो न ददा अमारत संग हो ददा अमारत खो ब्यादा से उच्च ददा कूर तबा द बैतुल माल ना तो पाओड़ द सड़ी पसर बांधितल और पदे बेगुजारा को यह मसला पे खसर द दप दौर हुकूमत के छे सखलक दासी हूं छे अगुई द जकात न इनकार को छे इनकार को न अबू बकर सिद्दीक और सर ऐलान जंगों को हजरत उमर फरमाए कि खबर ही बवर सर उनको अबू बकर अलियम अकमल तो लकुम दीन अकुम तौरस बांधे इस्लाम टोल मुकम्मल शवे दे कानून मुकम्मल शवे दे दीन पस ब नोर न कुरान राजी और न बबल पैगंबर राजी और न बबल चाहते जिब्राइल राजी उस खबर अदादच या कुफर हो या इस्लाम या इनकार हो या इकरार बला खबर बनी
پاجنگ کی ډیر قاریان د قران چې وو حافظان هغه شهیدان شو. چې شهیدان شو حضرت عمر سره یو یره پیدا شوه چې د قران کریم حافظان که دغسې شهیدان کیږي نو دا د قرآن نسخه موږ نه چرته ګډه وډه نشي. نو ابوبکر ته راغی ورته وی چې دا قرآن چې نازلېدو نو دا په درې سیزونو باندې لیکلی شوی، یو د کجورو په پاڼو باندې، یو د اوسای په سرمنو باندې، او یو د اوخ په دې شا کې تا کوب چې دی دې کې یو پلن اډوکی دی په دې اډوکي باندې. په دې درې قسمه سیزونو باندې د قرآن نسخه لیکلې پیدا وه چې کوم وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو. نو حضرت عمر ویلی چې دا نسخه برا یو ځای کو چې دا مونږ نه چرته، ځکه چې حافظان شهیدان شي نو بیا به دا مونږ یو ځای کو څنګه. ابوبکر صدیق وویل چې نه، کم کار چې پیغمبر نه یې کړی هغه زه نه کوم. اوس دې احتیاط ته ګورئ چې قرآن یو ځای کې را جمع کول دا څومره ښه کار و. لیکن ابوبکر وی چې زما محبوب چونکې نه دی را جمع کړی نو زه پکې زیاتی قدم نشم اخلی چې څنګه یي داسې به یي. یعنی د هغه ټول ژوند هغه د پیغمبر وینا وه او د پیغمبر حرکات او سکنات ټول ژوند دی کمپلیټ طور. حضرت عمر دعاګانې شروع کړې چې یا الله ته مهرباني وکې او د دې ابوبکر صدیق انشراح د صدر وکې، د ده دا سینه دې ته کولاو کې چې دا شعر جمع کړو، دا خو ښه کار دی بد کار نه. الله پاک د عمر فاروق هغه دعا قبول کړه. عزیزانو که تاسو اسلام الټوئ نو په قرآن کې ډیر آیاتونه الله پاک د حضرت عمر د مرزا مطابق نازل کړي دي چې ده به د کوم شي تقاضا وکړه د هغې متعلق به آسمان نه حکم راغی. دا د ښځو ستر او پرده چې ده دا د حضرت عمر تقاضا وه چې یا الله که دا مخلوق په کورونو کې کینی نو دا به ډېر ښه بجای د دې چې بار ګرځي. نو قرآن نه سپیشل حکم راغی چې قرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی، ښځې به دې نه پس د کورونو نه بار نه وځي. علماو لیکلي دي چې بار وته خو یې پرېږده چې په کور کې به هم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو اواز یې د دیوال نه بار سړی وانه وړي. یو ښځه ده د شپې لور ته وایي چې بچی اله په دې پایو کې اوبه واچوه. ولې مورې؟ وایي کمی دي سبا به پیسې پرې کمی وشي. مور امیر المومنین حکم کرے دے چھ پیو کی بہو بنا چاوئی. مور ورطوئی چھ بچی امیر المومنین نیم اشپدا چرتا ادبا پروتی دی وقت کی اس ادر دمر دروازے تا غوگ نیولے او دا مور او دلور دا جگر آوئی. امیر المومنین دا شپی پو کسو کی گردی او دروازے تا غوگ نیس. وی کی د چا پلار
تارڑ صاحب دا پاکستان امیر المومنین دے کنا دا زمون دا پاکستان صدر چه جائے گیری والا یہ خبر ما دل تکڑے وا دا جمعے پورز سر توادہ تکلے انو اغیور تا ناوی راوستا وہ پا دس دل قوم کی خنیم پیدا کرن دس دل ملک اس صدر پاکستان راغلے دے کور دے اران اران شخرے دے حلاک کا چے حلاک شے ناوی ور تسل رو باسے خان دما پیسے در سر نشتا تو بدا غینم دیا تھا ہاں سوچے دالک خیئی کا نا سکیرے در اٹھائے درکم میں لگی او سم دا نواز شریف پزے کینوم کدا غنا لوی ارامیان نشوی نظمات پدا مختو کئی تو سرون اقوضوی چی او واکی دا خود دیر دا غاتے ما شپیتو کالو تجربہ دا چی غریب با اوگیا با نو بزرگ با او چی مال و دولت ور سر را گئی نو مالی دلی دی کن دلتا میم لی دلی و بار ملکونو کی میم لی دلی نا تا پتا دا ناغی والا ناوی راوستا نا دا ناوی لپا سر لاس کی خو اخبار والا لطای جی صدر پاکستان دلہن سے پیار کر رہے کم سڑے چے دا سڑی زوی زانتا ہوئی آبا دا ناوی تو پٹیم کے دا پردی سڑی لاس پا خزا فریدی ہاں دا سی ملک نو ما ور پوری یو لکای ویلے نو بیا ما تا وارننگ ملاو شو مولانا سی خدای تو گورا لگا گزارا کوا مال سو کما وی چالا ور شمچی وی جالو ما چالا ورشن چو جاڑم تینا دین اسلام غوالما مسلمانانو نن خرس کرے دا بستان دے نن غریب آغا اسلام دے آغا اسلام نم نن دا سے ورک دے لکا دے غوئی پاس غاخونا چے ورک سچ دے دا برائے نام سچ گورے کمنگ کے گورے کپیرانوں کے گورے کباچیانوں کے گورے چاکی چے گورے برائے نام اسلام دا زمون گری دی قسم پا خدا دے چے دینا پا پٹو کے واقع خدی کڈیری گومنزے پا کے ہوا ہی کن دینا واقع خدی دے پیشو روری پا مگا نئی پیخ وہ پیشو ترغی پوری شیخی چی پا مگو نہیں پیخا پیشو اس برگا دا میاں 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 تو ورطا مگو خیلے لگا دا سا دل تا دی جماعت نا ہوا تا طالب گرہ زمانہ ہو یو نق دا روپای دا سی پیت رتا ہو ما سرائی اور روان ہو سم جندے دے بودا دے را سرا روانو خود جہرو بیلے سو پتر پکتا ہے کیا ما تاوی جہ زی تاسر روان شکے نا زی درزم ادر پس مال تر آزم مان در سرائی زی خوبوئی شو معمولی دا پہلنا تاسو زی کا نا مال زی کا لیت سر تیلا میں ورکڑا والا روپای مارا ہو چاہتا تو بے عباسا ماما منگا پاگا وقت کے او گورا چھے دے مڑی سخات تقسیمی گی دے مڑی اول تے بچی یتیمان پاتی او کور کی ویرو نہ کی گی او زی اس خات تلا سنی سم دما ایمان اگا وقت کے گوار او اگا دس خات پیسیم چھ دے قرض اغسطی نو عزیزانو سبو بکر بزکم زینا پیدا کم دادا ابو بکر او دادا صحابو ایمانو نن دا یو چکی باندے خبر اپریدم چی خضا پا اسلام کے دا ووٹ حق دارا ندا
خذا په اسلام کې د امارت د انتخاب په مشوره کې حقدار نه ده. کني صحابه او بی بی عائشه او بی بی فاطمه په کې شریکی کړي. مال سبا تراشا دا خبر اب پکے راشی.